علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ څنګه تاسو ټول می درم چې ټول بخې زیم شعبان اور تاسو ګورې ویلاګ شعبان نن دا د اجتماع روزه او جو پټی ته جو تاسو ته مو پای تریشر چون کی ګرمي مخړې راځي تا او سوریش الحمدللہ راځي स्टार्ट शो अलहमदुल्लाह मास्टर दिए شروع شو دای پورې تاسو یو ټایملی اوس وګورئ سینہ څنګه چلې با سینہ تم از یو لکه موږ دې جگم دې زارش نکړلا سار موړول هم را ټول کړل اوس تر شر دې خو خبر شه به کاله بل اس پچی ختمي دی ولس به ختمي دی بل شپې له بوز دی او نغ دې راولې ګا نغ دې په دې نه نه تاسو کته شه د سوهیل میسو جوا باستا ضرور سبسکرائب کریں